دا بل غزل دی روحان صاحب وی جړلې اوښ کې جړلې اوښ کې و ملاله وکنا او زما چې جنازه وته خوشاله وکنا او زما د وطن بعد څه پیغام را تروړه چې خوره مې د سیالو سره سیاله وکنا او هغه ویل چې اوښ کې ما د وینو باران ورکو په ما د لیونۍ مینه حلاله وکنا او نیستی دې تیره کړې د کنه ملنګې مورې دې کور کې به زما د پلار کوداله وکنا او هیڅ پته پکې نه لګي نختر داسې رامات دی چې دې کې به د خوارې مرغۍ جاله وکنا او خبر نشم چې سر مې چرته کېښود او مړ شم خبر نشم چې سر مې چرته کېښود او مړ شم سلګۍ مې رسولې تر دیواله وکنا او زما د مرګ خبر چې درې باره ورته یوړو سورکه ورکه ناسته د خپل خیاله وکنا او چې مړه ده که ژوندی ده دغه یو ثبوت یې ډېر دی شمشاد ستا د کور بیره بیټاله وکنا وی د عقل په لستوڼو مې خولې راټولولې تا در راټولول او ما دانې راټولولې او جنت مې د آدم بابا کنډر شو ورته جاړم هر چا پکې د خوښې عقیدې راټولولې او ټوټې ټوټې تصویر مې جوړولو د حالاتو ماما تستا کوڅه کې آینې راټولولې وی ټوټې ټوټې تصویر مې جوړولو د حالاتو ماما تستا کوڅه کې آینې راټولولې او قتل مې ورته داسې د کتو نه نوم پاتې قتل مې ورته داسې د کتو نه نوم پاتې وړومبی خو به مې خپلې حوصلې راټولولې او سیلۍ زور دی او بش عجیبه تاوان دې راکړو تاثیر صاحب وایي سیلۍ زور دی او بش عجیبه تاوان دې راکړو جولۍ کې مې ستا وړې لوپټې راټولولې او دا څوک بزي سبا ته به د چا کډه په سر وي دا څوک بزي سبا ته به د چا کډه په سر وي د کاڼو نه چا خپلې افسانې راټولولې او یا شوق د عبادت یا د کفر انتها وه یا شوق د عبادت یا د کفر انتها وه شلیدلې مې جومات کې مصلې راټولولې او لاسونه مې د وخت ګناه تړلي و شمشاده په شونډو مې تاله والا توبې راټولولې دا بل غزل دی روحان صاحب وایي ګلشن د خدای ودان لري ګلونه پې آباد وي دا خوره د آباده وي چې زړونه پې آباد وي او ته وایې زما وینه د ولاړو اوبو ډنډ دی زه وایم غنیمت د سنګرونه پې آباد وي او زه ولې د وطن په محافظ پسې راپاسم تمام شپه چې ویښ وي نو کورونه پې آباد وي او ډیمه د امید مړه ده او که بله د یارانو وایي ډیوه د امید مړه ده او که بله د یارانو د پلار او د نیکه د کور تاخونه پې آباد وي او سندرې د وطن ته د زړه ټولې وینې ورکړه سندرې د وطن ته د زړه ټولې وینې ورکړئ زما د ژوند د مات رباب سازونه پې آباد وي او هر څوک د مرغو چغار خوبونو کې خلل دی د کور نه راتو شوي دیوالونه پې آباد وي او د خاورې غم مېلمه دی او مېلمه نه څنګه موړ شم زمونږ دغه پریوتي چوپالونه پې آباد وي او د تورو الوتکو شور د دم مشه فضا کې د تورو الوتکو شور د دم نشي فضا کې ملګرو د بازانو اسمانونه پې آباد وي او احساس د شهیدانو د مقام چا سره نشته احساس د شهیدانو د مقام چا سره نشته خدای چې سترګې پټې کړي ملکونه پې آباد وي او دا ځوان زخمی زخمی پر هر خړې وردی کې چې جنگ شي نو چاپېره سرحدونه پې آباد وي او خدمت د سیاست که حقیقت کې څوک رهبر وي خدمت د سیاست که حقیقت کې څوک رهبر وي
شمشاد دا خواره واره کامونه پې آباد وي. دې غزل به د دې وخت په مناسبت سره ووایم. وایي زه تا تره شوم ته غیرت همالیه ودروه او سینه راوسپړه طوفان چپه چپه ودروه او ورک انقلاب به یې په وي پسې راځي پښتنې ته د سپین غر په کنډو خپله لوپټه ودروه. وایي ما ورته دې سلي کې څه د مرګ کیسې کړي دي که درنه کېږي او ماښام خو پې جنډه ودروه او ډېر لیوني لا بې خبره پر اګزار پاتې دي وخت یو څو شېبې روانه قافله ودروه او چغې ورکړه چې زما د کمسو ګل یې وړو ګل تې نه راکاږه روانه جنازه ودروه او زه ګل راوغوړېدم تاله به خوشبو درکړمه ته که اوس نر یې د وختونو سلسله ودروه او چې په کوم کاڼي به دې کلي کې ویشتو لیونې د شمشاد سر ته د هغې کاڼي ښځه ودروه.